Assalamu alaikum. Zay ma ta sara Sajjad cosmetics wala. Nan fane video ki nan zamang video da chi skin white cream. Tik da? Nadi tarika istemal sangade wala nay khabara. Nadi qimat sade de ma khabara. Nadi price sangade sade. Aw nadi tarika istemal manga sangako. Da salur tarika wazat asna nan khayam da skin white cream. او د دې فائدې او نقصانات سي ایک نمبر خبر خدای دې طریقې استعمال څنګه دي دې طریقې استعمال داسې دي ګورې تاسو دې نمبر لک شان روبه سي داسې د سلیکشن دې تریو یستل دا به لک شان دې استعمال کوم دا به ویډیو سره استعمال کوم سي دا به څونه سات مګي زما ته ګورې داسې داسې طریقې استعمال لري دې سي دا داس دا دې طریقې استعمال شو دا دې فائدې سدي دا سکن وایټ کریم پیرنس راوړي ټیک ده دا پیرنس راوړي دې کې دی دا داوا کوي چې دا د خالص د چیلۍ د فایو نمنګا مکسچر جوړ کړی دی صحیح ده خالص د چیلۍ د فایو نمنګا مکسچر جوړ کړی دی و دا دې ګاټ ملک دا ګاټ ملک د منګه جوړ کړی ګاټ ملک وای د چیلې فایو تا ټیک دا بل خبر ده چې دا سکن وایټ وایټنینګ کریم چې کوم دی دا ښه دا کریم چې کوم دی دا فیرنس راولي فیرنس دا په سم د ټیم کې فیرنس راولي دا په دوه هفتو کې فیرنس راولي دوه دیو چې دا تاسو 2 ویکس استعمال کړئ 2 ویکس دا تاسو استعمال کړئ نو تاسو سکن به بالکل فیر وي او دا تاسو ټوی سړی لګوي شي مطلب سحر ماها مې لګوي شي صحیح ده او بل خبردار کنه چې ځینې اکثر خلک وي چې را کریم په مخ وختر اخیږي یا چې کم دی نو دانې راخیږي نو دا بالکل سراسر غلطه ده سراسر که کریم په مخ باندې اختر اخیږي نو ګنجان وزن له سر مګلې او دانې کریم هیڅ کله نه راخیږي په هغه کس اکثر کله نه کله چې کم کس سکن ایلی وي او هغه ایلی کریم استعمال کی خو لکه زه د دې 100% شور یم په دې خبره چې را ده دانی نه راخیږي سکن وایټ کریم ټیک ده دا خوشول د دې ها دا جوړ د کوم دي دا سکن کیر کپنې جوړ دي ټیک ده د سکن کیر کپنې جوړ دي او دا تاسو سحر ما هم استعمالول شي او دا پیرنس راولي ټیک ده او دا د فار یو دی دو یو چې دی په دوه هفتو کې دا کار کوي واه وایټنینګ او بیډز دا چې کوم دی سکن والر راولي او په منځ په مخ کې چې کوم هغه بلیک هډز غونډ کیږي هغه ختمه یې صحیح ده دا شو تاسو سره نن د سکن وایټ ویډیو کا زمنګ ویډیو غان تاسو خوښیږي زمنګ ویډیو غان شیر کوي او که زمانه سخت قسمه غلطیم کیږي په ویډیو کې یار نه د کریم متعلق د انستراکشن متعلق څه غلطی نه کیږي نو تاسو پلیز ما ته په کمنټس کې خامخا وایي ټیک ده ها او د سکن وایټ کریم او فرایس دی سو د دې پرایس ته 60 روپے تاسو ګورې په دې دغه باندې تاسو کته لګیږي د دې ار اس دی 60 روپے کله نه کله ګران را ګران شي د دې 60 روپے پرایس ته او د دې سکن وایټ چې کوم سوپ ستې د دې چار قسمه سوپ راځي ستاسو قسمه صابون نه راځي ا د دې مخ کې ویډیو کې ما کړی دي چا ته کوم قسم سوپ ضرورت وي په دې کې د دې کریم سره قسم سوپ استعمالول شي